سلام ټولو محترم دوستانو ته بیا هم سلامونه وړاندې کوم په نتورکینګ پر آل چینل کې. خدای دې وکړي چې تاسو ټول راته ښه او جوړ وای. محترم دوستانو، نن بیا هم یو ډېر مهم موضوع سره راغلی یو. خدای دې وکړي چې همدا موضوع مو خوښه شي. خو مخکې دې نه چې موضوع ته راشو، د ټولو دوستانو زه هیله کوم چې زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ. همدا و سبسکرایب کوم بټن چې دا په هغې باندې کلیک وکړئ. راځم خپل ویډیو ته. محترم تاسو به پښتو لیدلی وي. مثال په ډول سره کله کله په فیسبوک کې پښتو لیکل کېږي، لکه مثال په ډول سره د سپوږمۍ رډیو وه همدغه چې دي همدغه پښتو لیکلې ده، یا مثال په ډول سره زه بل ځای کې ځم، دا همدغې ځای ته ځم. له هر پنتو څخه مې دا هیله ده چې د خپلې مورنۍ ژبې حق ادا کړي او داسې پیغام روغتیا وزیر ته ولیږئ. مثال په ډول سره زه سی ټرانسلیشن ته راځم. کله چې سی ټرانسلیشن ته راغلم، د همدغه چې دي ډایرکټلي مستقیما په انګلیسي باندې واوښته یا بدله شوه. همدارنګه زه یو بل غته څم پوسټ ته ځم. مثال په ډول سره یاران چې دي دلته لیکل شوي دي، یاران په نوم سره یو پیج ده. په دې کې یو راپورټ جوړ کړی ده. راپورټ تاسو خپله وایي، زه راځم سی ټرانسلیشن ته. کله چې سی ټرانسلیشن ته راغلم، دلته چې دي مستقیما هغه پښتو ژبه چې دي هغه انګلیسي ته ترجمه شوه. یا مثال په ډول سره زه ځم زید شاه انګار صاحب چې دي همدغې پوسټ ته راځم. دلته لیکل شوی دي سی ټرانسلیشن باندې زه کلیک کوم، مستقیما همدغه د پوسټ چې ده همدغه انګلیسي ته ترجمه شو. همدارنګه تاسو چې دي مختلف قسمه پوسټونه چې دي هغه کتلی شئ چې هغه څنګه موږ کولی شو چې مثال په ډول سره یو پوسټ چې ده هغه په پښتو کې لیکل شوی ده مستقیما انګلیسي ته چې دي هغه ته ترجمه کړو. نو محترمو دوستانو، همدغه طریقه درته ښایو. بیا هم د ټولو دوستانو زه هیله کوم چې زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ. راځم همدا څنګه فعالېږي یا څنګه موږ تاسو انیبل کولی شو. پس به راشئ همدغه درې لینونه چې دي همدغې ته به راشئ. د هغې نه وروسته کله چې راغلی را به شئ سیټینګ ان پرایویسي ته. د هغې نه وروسته به راشئ سیټینګ ته. په سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې سیټینګ باندې کلیک وکړو، دلته ګوره په دویم نمبر باندې لیکل شوی دي یا په دویم آپشن چې دا هغه ټرانسلیشن فار فورس ته، همدې باندې به کلیک وکړو. کله مو چې په همدې باندې کلیک وکړو، د هغې نه وروسته لینګویج سیټینګ دلته به راشئ. اول لیکل شوی دي لینګویج یو ویل لایک ټو هیو پوسټ ټرانسلیټډ انټو، کومې ژبې ته موږ په پوسټ چې دا هغه ټرانسلیټ کول غواړو. دلته ما مخکې نه مخکې انګلیسي انتخاب کړی ده. تاسو به چې دي په دې ژبې کې انګلیسي انتخاب کړئ. د هغې نه وروسته به یې سیو کړئ. ما خو سیو کړی ده، تاسو به یې چې سیو کړئ. دا یې اول آپشن ده. دویم آپشن چې دا لینګویج یو ډو ناټ وانټ ټو بی اپ فور ټرانسلیشن فار سی شوه، په همدغه کې چې دي په همدغه کې به هم انګلیسي انتخاب کړئ. په دوهم یې په آپشن کې اول کې انګلیسي شوه او دوهم کې هم انګلیسي شوه. د هغې نه وروسته به سیو کړئ. دریم کې لیکل شوی دی لینګویج یو ډو ناټ وانټ اتوماتیکلی ټرانسلیټډ، هغه ژبه چې تاسو نه غواړئ چې په اتومات ډول دي ترجمه شي. همدارنګه پښتو انتخاب کړئ، ځکه پښتو موږ نه غواړو چې په اتومات ډول ترانسلیټ شي یا ترجمه شي. او د هغې نه وروسته سیو. کله چې سیو شو، د هغې نه وروسته محترمو تاسو په فیسبوک کې به هم کله چې تاسو پوسټونه ګورئ، تاسو په فیسبوک کې هم همدا قسم آپشن راځي. لکه اس مثال په ډول سره ایمه والا کې مخکې له مخکې آپشن مې درته وښودو، تاسو والا کې وکړئ چې دا آپشن مخکې نه و، همدغه چې دا طریقه مو درته وښوده همدغه انیبل کړئ. د هغې نه وروسته تاسو هم همدغه آپشن لیدلی شئ. خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښه شوې وي. د ټولو دوستانو زه بیا هم هیله کوم چې زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې چې ستاسو په خدمت کې حاضر یو، تر هغې پورې دې خدای پامان.